د هلمند خلکو استازي حاجي غلام ولي افغان د ولسي جرګې په رهبرۍ توندې نیوکې وکړې. موږ د څه لپاره راځو؟ ولې د غږ پورته کولو په وخت کې ناسته پای ته ورسېږي؟ مخکې له دې چې مطلب درته وړاندې کړو، زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشي، وخت مو په خیر. د هلمند خلکو استازي غلام ولي افغان د ولسي جرګې رئیس میرحمان رحماني ته په مخامخ خبرې کې وویل چې د رهبرۍ کمزوري له کبله د ولس پر استازو ولس باور له لاسه ورکړی. نوموړي وویل په ولسمه تقنیني دوره کې پارلمان ته د چولامان خطاب کیږي، کومو پولیس په عام بازار کې ووهي ولس شکرونه کاږي او پولیس لا تشویق کوي، په داسې حال چې موږ همدې ولس انتخاب کړی یو. د دې تر ټولو لوی لامل دا دی چې ولس زموږ څخه زموږ د فعالیتونو او لاسته راوړنو په هکله سوالونه کوي، خو موږ یې ځواب نه لرو. غلام ولي افغان د پارلمان په غونډه کې وویل اوس موږ حاضري رسنۍ اخلي او په ټلویزیونونو کې راباندې جنډورې جوړېږي. نوموړي د ولسي جرګې رئیس ته په اشاره وویل چې موږ ولس تعقیبوي. موږ د ننګرهار د هسکې مینې د شهیدانو په اړه چپه خوله پاتې سو. پر علماو شورا د چاودنې، کابل کې د واده پر مراسم او نورو مهمو مسایلو مو هیڅ سر ونه ګرځوي. افغان د ولسي جرګې رئیس ته وویل چې موږ کله د ملت ستونزې شریکو، غږ وچتو، تاسو راته ووایاست چې واخلې دعوانه. که چیرې د وزیر د استضحا یا د استجواب لپاره راوغوښتل سي، تاسو ته لار هغوی ته پرېږدي. نوموړي د څه لپاره راځو؟ ولې د غږ پورته کولو په وخت کې ناسته پای ته ورسېږي؟ نوموړي وویل هغه میز ته چې د ولسي جرګې رئیس ناست دی د ولس په وینه جوړ شوی دی. زموږ رهبري ایحد یو په بل پسې د بهرنیو هیوادونو ته دوامدار سفرونه کوي، خو پایله یې لا نه معلومېږي. ملت د کور څخه د شخصي استفاده مه کوئ، خلکو ته کار وکړي او میلیونونو افغانانو ته ځواب ووایاست. حاجي غلام ولي افغان د هلمند د خلکو استازولي تر څنګ د ولسي جرګې د امنیتي او دفاعي کمیسیون مرستیال هم دی. افغان څو کلونه وړاندې د نظامي عملیاتو د مشرۍ پر مهال د مین په چاودنې کې خپلې دواړې پښې هم له لاسه ورکړې دي. ډېره مننه چې ویډیو مراسره تر پایه وکتل. که مو خوښ شوي لایک یې کړئ، که مو چینل نوي سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو. الله حافظ.